ورو سوال کړی دی لکه اوس یو سړی دی وي داغه سره جوار دی داغه سره غنم دی او دی زکات ورکوي نو دی دا دواړه به یو ځای کوي نصاب ته به رسي که نه د هر یو ځان له نصاب دی جواب د دې مسلې دا یاده کوي په هغه فصل چې په هغې کې زکات وي هلته موضوع دا نه ده چې کم کی او کم کی نه خو هغه څه چې شریعت کې په هغې دلیل شته چې بهی کې زکات شتي او هغه د ځمکې نه راوځي دا چې کله نصاب ته ورسي او نصاب چې دی هغه 15 وسقه دی او تقریبا چې وزن کې نو وزن کې 612 کیلو راځي تقریبا دا نصاب دی چې کله نصاب ته ورسي او دا ځمکه او دا فصل په هغه اوبو سره اوبه شوی دی چې هغه د ده په کې څه محنت نشتی لکه ولده دا بارانونه دي او دې سره نو په دې کې بیا عشر دی او چې کله دې سي چې د ده په کې محنت وي ماشینان یې ورته لګولي څاروي په کې استعمالوي یا نور څه دې سي نو بیا نصف العشر دی د عشر نیمه ده بیا او حدیث کې دا راځي صحیح مسلم کې حدیث ته رسول الله صلی الله علیه وسلم ليس في حب ولا تمر صدقه حتى يبلغ 5 اوسق 15 اوسق ویل 15 اوسق نه تقریبا دا 612 کیلو جوړیږي بیا دا جوار شو غنم شو دا په هغه اصنافو کې راځي چې په دې کې زکات شتي بې اجماع العلما په دې باندې د علماو اجماع دی چې په دې کې زکات شتي مسلې دلته دا یاده کوي کاغه غنم دی کاغه جوار دی کاغه وربشې دی نو په دې کې د هر یو خپل نصاب دی دا نه چې ته د یو ځای نه اغرالې بل ځای دغه سره یو ځای کوې لکه تا سره مثال کې 300 کیلو یو دی بل طرف ته 300 دورس دی د وایي چې دا زه یو ځای کومه نو بیا به ګورو د دې نه به زه زکات ورکوم نه د هر یو خپل مستقل نصاب دی او تفصیل د هغې داسې دی که جنس یې وي او اقسام مختلفې نو بیا به د یو بل سره یو ځای کوي چې نصاب پرې پوره شي لکه مثال کجوره اوس کجوره کې اقسام دي تا سره باغ دی د کجورو بهی کې قسمه قسم کجورې دي او میوه پخه شو او ته زکات ورکې نو دلته به دا نه وایي چې یاره هر قسم کجورې ځان له زکات دی او ځان له نصاب دی نه دا کجورې به ټول یو بل ته جمع کېږي ځکه چې جنس یو دی اگر که نوع او قسم مختلف دی دا به د یو بل سره یو ځای کې دغه شان د لکه وسکې شوي یا بل دیسې شو چې کې اقسام ډېر نو هغه به ته راجمع کې یو بل سره دلیل پرې څه دی لکه اوس رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث کې مثال کجوره ذکر کړې ده چې کجوره کې زکات شتي نو کجوره ټکی ویلی جنسی ویلی دا نه چې کجوره اقسام ویلی چې کم قسم کجوره چې کې زکات شتي او کم کې نشتي دویم حال دا دی چې جنس جدایي نو دا به د یو بل سره نه یو ځای کېږي د نصاب د پوره کولو لپاره لکه اوس غنم شو جوار شو جنس یو دی یا وربش او جوار شو جنس څه دی جنس جدا دی یا کجوره شو او وسکې شوې جنس جدا دی یا وریجې شوې او غنم شو ځکه چې هلته جنس جدا دی دا به ته د یو بل سره نه جمع کوي او ښکلی مثال په دې سې واله لکه اوس یو سړی دی د هغه سره غواګانې دي او د هغه سره اوښان دي او هغه د غواګانو نصاب پوره کول غواړي نو یو څو اوښانې راوستو د غواګانو سره یو ځای کړو چې نصاب پوره شي صحیح دی ولې نه صحیح جنس جدا دی دا وایي ښه یو سړی سره اوښان دي خو نصاب یې په دې پوره کوي چې سره اوښان تور اوخان سپین اوخان دی را جمع کړي دی او نصاب برابر کړی صحیح دی ولې جنس یو دی اگر که نوع مختلف یا د یو جدا علاقې اوخان دي دا د عربو د علاقې دي دا د عجمو د علاقې دي دا د هغه علاقې دي لکه مختلف علاقې څنګه چې زموږ طرفونو ته دا څاروي دا میخې او غواګانې او دا د پلانې علاقې دي او دا وطنۍ دي او دا میخه خو یو ده جنس یو دی غوا یو ده جنس یو ده
ده ترجمه كولي شو خد دين علاوه چې جنس مختلف شي نو هغه نشي ترجمه کولی. حاصل د خبرې څه شو؟ حاصل د خبرې دا شو چې نشي یو ځای کولی. څه شی نشي اسمان و چې جنس د جدای نشي یو ځای کولی؟ څه شی؟ اوبه. د ځمکې نه چې کوم فصل راوځي او په هغې کې زکات وي نو د هغې چې جنس جدایي نو هغه به یو بل سره نه جمع کې د نصاب د پوره کولو لپاره. دی خلاصه وه. او چې جنس یو وي او انواع او اقسام مختلف وي نو بیا به یو ځای کولی شي. نه یو ځای کېوی، یو ځای کولی شي خو معنه ده ته اجازت ورکوي، نه ستا مرضي ده که یو ځای کې او که نه یو ځای کې. نه بیا به یو ځای کې ورځې کې چې جنس یو دی نو بیا خبر راله مخې له چې تعبیر کې کله ګورې معمولي ټکې ډېره مسله جوړولی شي. لکه اوس زه داسې وایم دغه یو ځای کولی شي، کولی شي معنی دا ده که نه کې نو هم څه خبره نه نه کې وی دا به خلکو مزید شي پکې دا لاره را پیدا کړي چې ګوره اجازه شته او که نه که خپله مرضي ده.